تاسو هم سوچ کوئ چې دغه شانتې کم یو انګلیش ټاپک مونږ سره راشي چې مونږ سپیکینګ صرف روان شي نو دغه مونږ سره داسې یو پروفیشنل ټاپک دی آی مین چې داسې سوپیریور ټاپک دی چې ستاسو صرف زده کولو سره انګلیش سپیکینګ روانېدی شي صرف دومره لیکلو ضرورت نشته یاداشت ضرورت نشته صرف د فوکس ضرورت دی چې صرف د ویډیو ته ګورئ او بس ستاسو دا ټاپک کلیر شو آی مین چې ستاسو سپیکینګ روان شو د انګلیش کروشل ټاپک دی انګلیش ګرامر کې ډېر زیات استعمالیږي وایل سپیکینګ کې د دې یو غټ ډیمانډ دی ویلکم بیک ټو IUS انګلیش چینل کوډ دا د انګلیش ګرامر ټاپک دی and code is the past form of can دا چې کوم شیزونه دي د کوډ چې هغه مونږ فالو کو نو مونږ کوډ وپیژنو چې او دا په دې دې ځایونو کې استعمالیږي خو دا اصل کې کوډ نه دی ډېر خلک پکې کنفیوز دي چې دا کوډ دی او که نه دا اکچولی کوډ بالکل نه دی دا خو صرف په کتو کې تاسو ته کوډ ښکاري ان فیکټ دا بالکل کوډ نه دی دا څه نور څه دي سپیکینګ په دوران کې دا څه نور څه دي سو دیټس وای زه تاسو ته وایم چې دا کوډ امپورټنټ ټاپک دی صرف فوکس سره تاسو زده کولی شي کوډ معنی د کر سکتا تا دا استعمالیږي په پاست ټینس کې یعنی دا موږ سره ماډل ورب دی ماډل ورب څه ته وایي ما شارټ ورکړی ماډل ورب څه ته ویلی کېږي سو ماډل ورب موږ سره کوډ دی څنګه چې ما ویلي چې ماډل ورب موږ سره دا ټاپک دی دا ټاپک دی هغه ټاپک دی نو هغه ټول موږ سره ماډل وربس دي نو دا موږ سره د ماډل ورب نه یو ټاپک دی چې دا استعمالیږي په پاست ټینس کې او دا د کین سیکنډ فارم مونږ سره استعمالیږي په پاست ابیلیټي دی کې چې مونږ سره کم لاست ون دی پنځم نمبر دا ډېر زیات امپورټنټ دی دا بالکل مس نه کوي که دا تاسو نه مس شو چې تاسو بیا په کوډ باندې پرفیکټ نه پوه شوي پاست ابیلیټي شو کوي فار ایگزامپل I could swim when I was 5 years old زه د 5 کالو ما نو ما لامبلی شو نو مونږ ته پاست شو کوي صرف سبجیکٹ استعمالوي یعنی هی شي اٹ آی وی یو دی آی استعمال کوي آی نه بعد کوډ بیا ورب لګوي ما کتاب پړاولی شو I could read the book ما اوبه څکلی شو ما روټۍ خوړلی شو I could drink water I could eat the meal نو دا اصل کې تاسو کوډ وایي خو دا کوډ نه دی دا کوډ نوم خپل بدلی شیپ بدلی نه بلکې دا خپل پروننسیشن بدلی اکسنټ په وجه باندې ګورئ موږ سره دا استعمالیږي په پولایټ ریکویسټ کې هما فار ایگزامپل could you help me could you help me مونږ دا انټراګیټیولی استعمالو کوېسچن پکې کوو چې تا ما سره مدد کولی شو ماضي شو کوي تا ما سره مدد کولی شو could you help me نو دغه ټایم کې دا مونږ سره راغی could you help me څه شو دا اوس چې کوم کوډ یو دی که نه دا اوس دغلته پروننسیشن بدل شو دا کوډ یو نه دی چې کله کوډ راغی او دې نه بعد مونږ سره یو راغی نو دا بیا استعمالیږي کوډ یو به وایي کوډ یو به نه وایي ځکه چې کوم نیټیو سپیکرز دي هغې وایي چې دا کوډ یو نه بلکې دا کوډ یو دی څه شو په انګلیش سپیکینګ دوران کې نو مونږ به څه ورکولی شو could you open the door تا دا ټاپک ایکسپلین کولی شو could you explain this topic نو دې دپاره مونږ سره پولایټ ریکویسټ کې هم استعمالیږي پاسیبلیټي کې هم استعمالیږي پاسیبلیټي کې دا ټرمینالوجي چې کوم مونږ سره راغلی ده دا د کوډ دی او دا به خامخا تاسو فالو کوئ که کوډ باندې ځان پیوئ سپیکینګ روانوئ پاسیبلیټي به څنګه وي باران کې دی شو نن it could rain today it could rain today نن باران کې دی شو it could rain today هغه سټډي کولی شوه he could study هغه سکول ته تلی شو he could go to the school نو دغه شانتې پاسیبلیټي کې هم استعمالیږي سجیشن کې هم استعمالیږي تا دا دوباره ټرای کولی شو you could try this again مونږ سټډي یو ځای کولی شوه we could study together نو دې دپاره دا په سجیشن کې هم استعمالیږي and the last one چې کوم زما فیوریټ دی او دا ډېر زیات امپورټنټ دی چې دې نه که خبر نه یې نو میبي چې کوډ تاسو کنسپټ کلیر نه دی conditional situation څه ته ویلی کېږي if I had time we could go to the park که ما سره ټایم و مونږ به پارک ته تلو if we studied harder we could pass the exam که مونږ سټډي کړې وه مونږ به پاس کولی شو ایگزام یعنی دې کې if چې کوم دی دا if دا مونږ سره conditional situation دی دا if دا مونږ به انشاءالله د دې یو بیل لیکچر وي او ډېر زیات امپورټنټ وي په انګلیش ګرامر کې دا کنډیشنز وي څه شو یعنی کنډیشن پکې 0 وي بیا پکې 1 2 دغه شانتې مونږ سره کنډیشنز وي نو دغه کنډیشن ډېر زیات امپورټنټ دی معنی به خیر بیا بعد ټایم کې لیکچر راشي دا کنډیشنل سچویشن په کوډ کې هم استعمالیږي فار ایگزامپل if I had money I could buy a car که ما سره پیسې وي ما به ګاډی اخیستلی شو and you can also use the negative, interrogative, positive and WH information question of this topic which is the past form of can
subscribe کوئ ځان سره and see you in next video